خجل اد خان استاد انډیا دا سب پیغام ورکول غواړي انډیا لا پیغام دا ورکول غواړم کنه چې زه غریب سړی ما خدا سي د سي د سي د سي پرېدا مې نه په دا سي جوړې هې اره که جلال خان مونږ نه وره خیر کوا خیمه کومه چې خیمه مې تی جوړه کړي نه کنه نو دې زه قار کله موري دا وزیر اعظم یې سنوم نه وزیر اعظم نریندر مودی نریندر مودی دا دا دا, دا پکې کم د وزیر اعلی زوی راغه دې دور دم نه پریدم او او دا ان دونه ولا نه پریدم او دا نو شریف هم نه پریدم اړ دا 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 ټوخه ما کوم اړ دا سوچونه او دا فکرونه مې کول کنه چې زبا د دین دوانو نه کله دا میچ غټم خو خدای وکړه او الله په فرازي شو او د این دوانه د خولې نه مې د امر میچ را شو کولې دی د این دوانه د خولې نه دا بزان ته سړی وای خو زما نوم به جلال خان جلال خان چې دا این دوانه بخواه بخواه او دا نواز شریف هم خیما کوما درمونی او مردمونی خیما کوما پریدا منو